स्टूडेंट्स زموږ سره د فرست ایئر لیکچر نمبر 8 دی په فرست چپټر میجرمنټس باندې د سپلیمنټری یونټس نه بعد زموږ سره ټرم راځي ساينټیفیک نوټیشن. اوس ساينټیفیک نوټیشن موږ څه ته وایو؟ ګوره ټو ریپرزینټ ا ویری لارج نمبر or smaller number in powers of 10 is called scientific notation. ګوره که دا scientific notation چرته نه وی کنه تاسو به mass of earth د سلیکو ګورئ دا mass of earth په تاسو سلیکو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 کیلوګرام. تاسو به mass of sun سلیکو دا خو earth دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 کیلوګرام. منګه په ساينټیفیک نوټیشن کې ډایرکټ ولیکو 6 into 10 raised to power 24. ٹھیک شو دا mass of earth منګ ولیکو او mass of sun ولیکو 2 into 10 raised to power 30. نو اصلیت کې وړو کې نمبر mass of electron دی 1.6 into 10 raised to power minus 19 کولمبي چارج دی او 9.11 into 10 raised to power minus 31. نو یو ډیر غټ نمبر to represent a very large number or smaller number in powers of 10 چې دا موږ د 10 کی طاقت باندې ریپرزینټ کو. ٹھیک شو دې ته موږ څه وایو؟ ساينټیفیک نوټیشن وایو. ها اوس ګوري بدی کې زه خبره کوم د ساينټیفیک نوټیشن دا اړولو دوه درې طریقې دي 1 2 3 4 5 6 ګوره دا شپږ دي. دا زه داسې ولیکم 1 2 3 4 5 او 6 د ټولو د پاسه پاور 1 دی. ٹھیک شو زه به بیس واخلم او پاورونه به پلس کم د نه بس جوړ شي 10 to power 6. یو دا طریقه د ما غټ نمبر ساينټیفیک نوټیشن ته کنورټ کو. بل طریقه دا ده که فرض که زما سره یو نمبر دی. ٹھیک شو نو زه به دې ته ولیکم 1 او که دې سره زه ضرب 10 کې طاقت 0 ولیکم دا صفر اخ نه کوي. اوس ګوره که زه دا پوینټ یو درجه دی خو موف کم power of 10 increases by 1 پوینټ یو درجه موف کا دا به سره ضرب 10 کی طاقت 2 پوینټ یو درجه موف کا نو ضرب 10 کی طاقت 3 او که پوینټ 2 درجه موف کو نو 1.0000 into 10 raised to power 5 د 3 نه بده 5 جوړ شو ما پوینټ 2 درجه موف کړي نو د دې 0 خو حیثیت نشته نو 1 into 10 raised to power 5 راغی نو 10 to power 5 ته راغی. نو دا پوینټ وګورئ که دا پوینټ د ګس طرف ته تاسو موف کوئ که نه نو power of 10 به انکریز کیږي. ما ولیکو when the decimal point moves to the left power of 10 increases دا به سیوا کیږي. او که ته چېرته په پازیټیو سایډ باندې بوځې لکه ګوره ښه زما سره نمبر دی 0.0001. ټیک شو دا زه داسې ولیکم 0.001 ضرب 10 کی طاقت 0 او دا پوینټ یو درجه دی خوا که دا به راشي 10 to power minus 1 پوینټ یو درجه دی خوا که 10 to power minus 2 پوینټ یو درجه دی خوا که ضرب 10 کی طاقت minus 3 او چې اخوا دی کو دا زیروس خو څه حیثیت نه لري که دی خوا کو نو 1.0 into 10 raised to power minus 4 بشي. چې کله پوینټ دې طرف ته موف کې که نه نو power of 10 ډیکریز کیږي. ما دلته هم دا پوینټ لیکلی دی چې when decimal point moves to the right the power of 10 decreases. ټیک شو ښه دې ته ساينټیفیک نوټیشن ویلی شي. لکه دې ته اوس وګورئ په دې ځای کې زموږ سره دا غټ نمبر دی موږ 10 to power 12 کې ریپرزینټ کو. دا نور غټ نمبر دی موږ 10 to power د 1 سره 24 زیروز دی موږ په دې ریپرزینټ کو 10 to power 21. اوس راشي په دې کې یو ټرم راځي prefixes. some specific powers of 10 د 10 څه مخصوص پاورز دي چې هغې له سپیشل نوم ورکړی اینډ سیمبل باندې ریپرزینټ کوي. لکه دې ته اوس وګورئ دا د 10 یو مخصوص پاور دی دا په هیکټو ریپرزینټ کیږي. دا د 10 یو مخصوص پاور دی دا په کیلو ریپرزینټ کیږي. دا یو مخصوص پاور دی په میگا باندې. دا یو مخصوص پاور دی په ګیگا باندې. ٹھیک شو دې ته پریفکسز ویلی شي. نو چې کله لارج نمبر 10 to power 24 نو یوټا دی په کیپیټل بای ریپرزینټ کیږي 10 to power 21 دی. زیټا دی په کیپیټل زی باندې 10 to power 18 دی په ایگزا باندې کیپیټل ای بشي 10 to power 15 دی. پیټا دی په کیپیټل پی باندې 10 to power 12 دی. ټیرا دی په کیپیټل ټی باندې 10 to power 9 دی. ګیگا دی په کیپیټل جی باندې 10 to power 6 دی. میگا دی په کیپیټل ایم باندې 10 to power 3 کیلو دی.
په سمال کې باندې وړو د کیپټل سمال ته به خیال کوئ. 10 to power 2 هیکټو دی په سمال h باندې. 10 to power 1 ډیکا دی په ډي ای باندې. 10 to power minus 1 ډي سی دی په سمال ډي باندې. 10 to power minus 2 سنټي دی په سمال سی باندې. 10 to power minus 3 ملي دی په سمال ام باندې. 10 to power minus 6 مایکرو دی دا مایکرو دی سی دی ښه دا سیمبل شو. 10 to power minus 9 نینو دی. 10 to power minus 12 پیکو دی دا سی باندې دی ښه سمال پی شو. 10 to power minus 15 فیمټو دی. 10 to power minus 18 چې کوم دی آټو دی سمال ا. 10 to power minus 21 زیپټو دی سمال زی او 10 to power minus 24 چې کوم دی یوکټو دی سمال واي. ټیک شو. په دې باندې بیا ما یو سپیشل یو کوېسچن کړی دی. کوېسچن دی وی هاو مینی کیوبیک نانومیټرز آر دیر ان کیوبیک مایکرومیټرز. په کیوبیک مایکرومیټرز کې دننه څومره کیوبیک نانومیټرز دي. اوس ګورئ کله چې راغی 1 مایکرو میټر کیوب نو دا کیوب ګوره په ده باندې هم دی ښه نو ما ایز ا هول ولیکو. که په 1 باندې ولیکې 1 دي کې دا څه فرق نه کوي. مایکرو نه دی مایکرو میټر کیوب دی دا په ځای مې 10 to power minus 6 ولیکو. اوس چونکې په ده کې نینو راوستل دي نو 10 to power minus 6 ما داسې ولیکو minus 6 ما ولیکو minus 9 plus 3 ما پکې نینو را دننه کوو په څه طریقه باندې دا دی راغی. ټیک شو. اوس دا پلس 3 جدا ولیکه 10 to power plus 3 او 10 to power 9 بشي د پاسه خو په کیوب موجود دی نو دا زموږ سره څومره راغی دا دی مې جدا ولیکو دلته مې وی نینومیټر او دا پاور اف 3 د 3 ته راغی نو دینه راغی 10 to power 9 نینومیټر کیوب. نو په 1 مایکرومیټر کیوب کې 10 to power 9 نینومیټر کیوب دی ښه.